د سوات مرکزی ښار منګوري نه شپږ کیلومتره لري د پیښور په جنرالي سړک اوډیګرام کلی کې د زرګونو کالو راسي پخوانی لرغونی آثارو په اړه پوهان وای چې دغلته 3000 کاله وړاندې د هغه وخت پاچایان اوسېدل. زر کاله وړاندې د افغانستان لخوا په دې سیمه د سلطان محمود غزنوي فوز حمله وکړه او د بت مت پیروکاری بې دخل کړل. د لرغونی آثارو ساتونکي وای چې 100 کاله وړاندې دې ځای کې د لرغونی آثارو محکمې د اټلی دولت په مرسته کار وکړو او دغه ځایونه باقاعده برسېره کړل. تقریبا چې د نن 3000 کاله مخکې دلته ایرانیان هم پاتې شي، 1400 کاله حکومت یې کړی یوازې په سوات نه، په پوره علاقه، ځکه چې د دې نه مخکې برصغیر و. دا د خټې او د ګټې او ډیرکۍ ولاړو امبار دا چا نه پنچا جومات دی، خو کله چې په دې کې د لاس همره ګټه بیا هم د ش په 1984 کې او په هغې باندې په عربۍ لیکلي دي کې جومات دی، نو دا زمونږ د ایټالیې مشم ولرلو. د 1985 نه کودایي شروع کړه، د 1999 پورې په اخیره کې کودایي کړې ده، 2006 پورې چا چې دا را دریاب کړه دا غنم دی ډاکتر شرات و. دوی زیاتوي چې د محمود غزنوي پخوانی جومات دغه نخې نښانې دا ښایي چې دا د دې منطقې اوړمنی جومات دی او دې سره دې سیمه کې د اسلام مذهب خور شو. د جومات نه پورته د 20 منټو پیدل په لاره د غره په سر د هغه وخت د بچایانو استوګنی آثار هم موجود دي. ورغلی سیلانیان وایي چې د سیل لپاره هم خایسته ځای دی. نو دلته چې څومره ملمانه شو ډېر زیات خوشاله ډېر زیات مطمئنه دي، ځکه دلته کې چې کم دا کورونه دي او کم دا پخوانی اباجان دي، نو دي چې کم دا کورونه ګوري دا اباجان دي چې ګوري نو حیران شي ته مزه تیم ډېر زیاته والی. دلته زوړی ګام کې زموږ رشتہداران دي راغلي او دیم داسې کلا بره کې ول موږ دې زیات خوشاله شو. خو هیستوریکل پلیسز دي دا خو دې زیات شوق لري موږ لاشه وګورو چې دې سری خو لاره خو مشکله خو ماشاءالله ډېر خوند وکړو او ډېر غټ معلومات موږ تحصیل شو. بس سیلانیان ګیله کوي چې دا قیمتي لرغونی ځای د حفاظت او بیا ولست خودو مناسب انتظام نشته. سړک یې کچه ده او خصمانه د نش برابر ده. په دا اړه د سوات د لرغونی آثارو محکمې یو افسر نیاز علی شاه وایي چې دې ځای کې به نور لرغونی آثار ښکار کوي او دا سیمه به د سیلانیانو لپاره هم برابرولای کیږي. نیاز احمد خان، مشال ریډیو، سوات.